لسم نمبر وکان زعیم القوم ارذلهم، چې کله د قوم مشران بخیلان شي، بخیل مال دولت خدای ورکړي او په خپل ماتحتو باندې د هغې د شان مطابق خرچ نه کوي، 10 روپۍ لګول پکاري دا 2 روپۍ لګوي. چې کله د قوم مشران بخیلان شي نو دا حالت هم د قیامت یو غټ علامت دی. او د دې تفسیر علماو نور شان هم کړی دی چې کله د قوم مشران داسې خلک شي چې د حسب نسب د خاندان اعتبار سره انتهایی بې خونده خلک وي، نسب هم نشته او نه حسب شته، خانداني شرافت نشته، یعنی نعوذ بالله داسې یو انسان دی چې د زنا نه پیدا شوی دی، مور او پلار یې معلوم نه دي او دا بیا مشر شي، یا په دې دور کې قادیاني در باندې مشر شي، په دې دور کې در باندې شیعه مشر شي، یا داسې خلک چې د اسلام دشمن دی او پتا مشر شو، دا د قیامت غټه نښه ده. د دې حدیث په تشریح کې دا ټول علماو لیکلي دي. نمبر 10 واکرم الرجل مخافه شره، د سړي اکرام او عزت د دې وجې نه کیږي چې د ده شر نه محفوظ یم، دا نه چې د هغه ډېر زیات عزت کوي خو ډېر فسادي انسان دی، هر څوک ورته دعا سلام کوي، چپل یې ورته سموي، ودرېږي ورته صرف په دې وجه چې دا بیا سړي له تکلیف ورکوي، شریر د شر را رسوي. نو چې کله دا خبرې رالې نو فانتظر الساعه، د قیامت انتظار کوي، مطلب قیامت انتهایی قریب دی مونږ ته. وشربت الخمور، نبی علیہ السلام فرمایي چې کله شراب علی الاعلان څکل وال شروع شي، شراب نشه آور سیزونه علی الاعلان خلق استعمالی او څوک یې بد هم نه ګڼي، دا د قیامت بله نښه شوه. تاسو زمانه په عمر کې هر اعتبار سره ښه ګرځېدلې به یې، تاسو به کتلي چې شراب څومره علی الاعلان، مونږ یې د اوبه څکو، هغوی د اوبو په ځای شرابونه څکي. په دې هوټلونو کې بوتل برته کم میلاویږي، د شراب بوتل برته ډېر په اسانۍ میلاویږي، چې څه ته غواړې به میلاویږي، د نشې هر قسم څیز به تا ته میلاویږي علی الاعلان. دا بله د قیامت غټه نښه شوه. 12مه نښه وظهرت القینات والمعازف، नाचने वाली औरतें دمې به زیاتې شي، دمان به زیات شي.